ولا بجلي دوبو بجلي نمنو نتيلو بجلي ولا بجلي دوبو بجلي نمنو نتيلو بجلي ملګر زئی کنا تاسو را پاسئی کنا زئی چل گھر کت کو لکشان بہمت کو ڈیرا دوگ دون دا شخڑا دم دون دا نورا سپینو کسا بستے سمو کسا زیر دو تنو کئی غد پہریو تنو کئی مورچ زیگا ولے پاسک خاغلے چکه مدا مطالبه دا دا پورا کلی دا او دا عوامو دا لہذا زمون عوامو دا خاص ته چې په چار تاریخ باندې بلپور طریقې سره راو دی او امن طریقې سره موږ پر امن خلکو پر امن طریقې سره خپل حق وړو نو موږ ټول دا عوامو له پکارې چې رېبون سره پدې چې دا په شاله مشانه وي څنګه چې زمون دې ملګرو وي په چار تاریخ باندې موږ وځو او موږ سره به ټول عوامو دي دا زمون دا یو کس دو دو کس دو دو ګورو خبره نه ده خو زما د خبرې غرض دا دی چې بای ځان سره تماچا ټوپک چاړه چاقو دا څیزونه منه راخلی ولې چې مونږ د یو جرګې په حیثیت ځو بیا به د هغې نه پس زمونږ لکه د کلي دا د چرمینان شته د کلي جرګې هم شته هغې پسې مونږ ولاړ یو هغې مونږ پسې ولاړ دي نو وایي مونږ هلته کې جګړې له نه ځو مونږ د خپل حق تپوس کوو او هغه به پس کوو په جبه باندې به کوو نو د ژبې جنګ به په جبه باندې ختموو چې څوک مونږ په دې پروګرام کې روانې ونه کړي وسلام.